تاسلل الحمد لله پسلور امامانو کې یو امام مذهب هم دانشته چې پسینه باندې لا سوتلی بلکې نن تاسو حرمینو کې وګوره حرمینو بیت الله شریف کې الته لاسونه بدی زیخي الته او زه تاسو ته عجیب خبر کوم تاسو یار نه پاسې یو کس راشي دلته لګ راشي راشه لری کده سر مین تاسو په ایمان له ګوې لګه خوشط وي مولسی پنسل لګي بریک ته پنسل پول برکت ترهنا بو په طریقو ته پول مبارک ولګ کوزي ته ګرام مخ کیشه مبارک پنسل برکت پنسل برکت تاسو د ښکاری لګ ودرې کده بو لګ دې خوش خیر مخ ته کولا ودرې کولا ودرې کولا کولا ودرې لا شنو وتره ترهنا بو تاسو په ایمان وای د پسینه لاسونه تړلې دي هغه مرګری د احنابو په طریقه ولاړ دی دا مرګری د وابیانو په طریقه ولاړ دی الان کې مونږ الله ته عاجزي کول دي بدماشي کول نه دي الله ته عاجزي ټوپۍ لري کنه تاسو ګورئ په ایمان وای دي کې جګړې ته څوک ولاړ دی عاجزۍ ته څوک ولاړ دی په ایمان وای تاسو سره تاسو تخکاری عاجزۍ باندې هغه ولاړ دی دې ته تاسو وګورئ لکه دې خو تاسو شه خپې کولا وکړه خپې کولا لکه لاسونه برګه خمس غوت تاسو وګورئ دا عجزۍ ته ولاړل کې بدماشۍ ته ولاړل او چې جمعه ته مرارې او جګړې ته ولاړې استاد چا سره سوم ده نو که په خپل په دې پیسلو کې ان شاء الله وخبر شي موخه برا شي ان شاء الله دې مسله باندې به تفصیل سره باس وکم کې نه تاسو مولا امین صد درو کال وي نور الله عمر قدو فرمایي و یو کس راغله ولاړو جمعه کې لاسونه په دې سینه باندې تړلی مولا او کړي سپرې مولا ورته فرمای او ستا پلار وفات شوی دی او ته نه زما پلار خو ژوندې دی بس ورته وی تاسو ته څنګه پته ولګري زما پلار وفات شوی دی وای ما ته ځکه پته ولګري چې مونږ دې را مور نه زده کړی د پلار نه دې نه زده کړی اخزي جی صلی الله علیه وسلم وای جی وای اور جی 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 زریشتے ہو مرګره وای چې په دې زمانه کې هیڅ څوک د سینې ست چې نبی رسول سلام برای راس لیدل دی خو د نبی رسول سلام نه شریعت او دین صحابو نقل کړي د صحابو نه بیره دین لیکون کې امام ابو حنیفه رحم الله دی نو چې دا حضرات نه منې دی او تقلید نه کوي بیا شریعت او دین باندې څنګه عمل کوي بلکې دا غو موضوع نه دا ما ویل چې وخت به زیات ولګي دا په ګنټو ګنټو موضوع ده کله تاسو ته مد دلایل بیان کړو دي مناظره کې تاسو وره مو وابیا نو ته عوامي خبره کړل چې زموږ ته اختلاف پسې کړي زمون پریز باندې دا منځونه کې دا ټول مسلمانان دي دلیل ورته نه دی زر خپل مشران نه زده کړي توابینو پریز دا مشرکان دي الته تاسو ورې مون مناظره کې ویل دي الحمدلله د خزي او سړي په منځ کې پرخ شته کې نشته نو مستقل موضوع ان شاء الله بس به په وکما خو منځ د سړي او منځ په د خزي او سړي په منځ کې پرخ شته که تاسو وایي چې نشته کوم وابه وایي چې نشته تلک پاسيګا دې ته تاسو لګو غوړئ ته به خوشاله کړئ ومیل لري کا سپینسی برکا زپدی باندی وابیانو سرکار باندی را غوخته ایم خوزا الحمدللہ دین و شریعت بین اول خپل حق گنا مطعی سوک ما پدی نشی پابند گولے ولده استهزا که انو مارتی زی استهزا نکم زی مسئلہ خیم خلکو تا خپی کلاو کا تاسو گوری خپی اللہ سو ترا وابیانو دا طریقه را دا منزا کنم استاسو گوری که یو باہیا و شریف مسلمان بدا غوری کچرا خزی دیسی ودریگی وسکه یو زنانه په دې طریقې سره ودرېږي نو دا مونږ شو عبادت شو کډرامه بازی شو دا سرتو تکینا ګوره خبره ده لام وابیان سرتور سر ولا ودرېږي سړی زنانه سر پټ کیچ ودرېږي وابیانو پیسې را رسولې دي پندې دې مینس هغه خوارجو په شان تي او زنانه و پړکیم پټ کړی دي وابی چې ولاړ لې د کلاو ولاړ له زرانه خپې ختنګي کړې دي ولاړې دي وابي جمعه تر ازي مانځلا
زنانے پکور کی منس کئی دا ٹول پرکونہ وابیان کئی کہ نہیں کئی کہ نتسنگ بیگر چیار پرک نشتی باقی کم پرکونہ منکہ و رسطر پردی مطابق دا امت اجماعی را روان دی الحمدللہ احادیث پشتے انشاءاللہ چرتا موقرہ لبیان بے کمو وہاں وابی تا ہوا ہے ویچے پرک نشتی نورتے زنانے دی راول جماعت کیا گئی تا ہوا ہے چے ازان